تصور وکړئ چې هره ورځ باید یو شان کار لسګونه ځله تکرار کړئ. هر ځل باید له صفره پیل وکړئ. هماغه ګامونه بیا بیا ترسره کړئ او که کومه تېروتنه وشي بیا هر ځای یې اصلاح کړئ. که چیرې داسې یوه لاره وای چې یو کار یوازې یو ځل مو کولی او بیا یې هر څومره وغواړئ په یوه لحظه کې ترسره کړئ، همدا مفهوم فنکشنز بلل کېږي. کله چې پروګرامونه کوچني وي هر څه ساده ښکاري، خو کله چې پروګرامونه لوی شي د یو شان کوډونو تکرار د پروژې منیجمنټ ستونزمن کوي. همدا ستونزه وه چې فنکشنز یې د حل لپاره رامنځته کړه. فنکشنز داسې دي لکه په فابریکه کې یو ماشین. تاسو ماشین یو ځل جوړوئ او وروسته هر وخت چې اړتیا وي هماغه ماشین کار ترسره کوي. تاسو تصور وکړئ په موبایل کې مو کیمره اوپن کوئ. هر ځل چې پرې کلیک کوئ تاسو نه وینئ چې دننه څومره کامپلیکس کارونه ترسره کېږي، یوازې تاسو نتیجه ترلاسه کوئ. فنکشنز هم په پروګرامینګ کې همداسې کار ترسره کوي. ګورئ فنکشنز موږ سره مرسته کوي چې تکراري کارونه له منځه یوسو، کوډ منظم او پاک وساتو، لوی پروګرامونه په کوچنیو برخو وویشو، د کوډ بیا کارولو وړتیا ولرو یعنې ریوز یې بدل کړو، د پروژو ساتنه او پراختیا اسانه کړو. نو په راتلونکو ویډیوګانو کې به وګورو چې فنکشنز په پایتان کې څنګه جوړوو، څنګه معلومات ورلیږو او څنګه ترې پایلې لاسته راوړو. نو که غواړئ پایتان له زیرو څخه تر هیرو پورې زده کړئ، زموږ له دې سفر سره ملګري پاتې شئ.